ما ته ګوره لغون دی زما خبره په دلیل به انشاءالله بې دلیله بني ډک وسله بني دا هغه ښځې کوي چې ځان خلقو باندې ودول غواړي دا هغه ښځې کوي چې موږ ته خلک سړي وګوري او سړو سره یارانه جوړه شي او واده شبه نو خو د 2 پیسو نه شوه که نه که دې کې کور چې کومه ښځه خلک کوي پټه ناست دی چې قیمتي ښځه کور ناست دی قیمتي ښځه کور ناست دی 100 کسې تپوس کوي حیا ده پکې عزت دی پکې بربنډتوب پکې نشته مهرونه م ورکوي او کوي او دا هغه ښځې دي چې د دې سوچ دا دی چې ما څوک نه کوي در 2 پیسو نیم نو راشه ځان بربنډه کا چې دا ګنده سړي درته وګوري چې ته یارانه جوړ شي او چې ته په نکاح شي اوس وایي د 2 پیسو ده که نه ده قیمتي کور ناست دی بار نه روځي قیمتي ښځه هغه ملغلره چې پټه ده قیمتي ده هغه کیله چې په پوستکي کې پټه ده کومه کیله په پوستکي کې پټه ده رښتیا وایي ماشي ولا راځي مچ ولا راځي او چې پوستکي رته جوړ لرې که ماشي مچان په بنګېږي 15 ورځې پس خی بیا ختم ښځه هغه ده ښځه هغه کیله ده چې پوستکي کې بنده ده نو دا محفوظه ده مالټه هغه ده چې په پوستکي کې بنده ده دا محفوظه ده هندوانه هغه ده چې پوستکي کې بنده نو دا محفوظه ده او ته دې پوستکي لرې کا نو دا مرداره به دې جوړېږي دا پړونې پوستکي دی دا جامه پوستکي دی نو په لاره به رواني او اوږدې کیړی به خېږي او ټقه یا ټقو ټقن او داسې په خدای مې دې قسمي داسې سپریګانې کړي وي داسې سپریګانې چې طالب په سوزکي کې په جدا سیټ ناسته او دا په جدا ناسته را او چې طالب کوشي میاشت دنم خوشبویې دي مخکې ده ته پوهېږې که نه پوهېږې خاینة الاعین دلته ورته داسې ګوري داسې ورته ګوري بیخ دی اوس دا مردارې نسي خو سپی ده دا خو خره ده خره دا سپی ده دا بدعمله ښځه دې ته خره ویلې کېږي دا په الفلام و حماره ده په الفلام و کلبه ده یعنې ځان ساته دا پزول ښځې ګرځي ټوله بربنډې ګرځي دا قڼو ځای پټ کړي چې کوم دی مردارې د قڼې ځای دې ښکاره که چې خلک درته لاړې در باندې وتوکي نو پو دی پټه کړي د قڼې ځای پټ کړي او د دنیا رنګونه په ځان باندې مږلي او ساخي او پنډې ښکاره کړي ځا په خپل هم زنا کې او سړو باندې هم زنا کې ته خبرې چې څومره جرم دی شو چې څومره تا ځان ته سړي مایل کړ او تا ته یې وکتل او د دې سړو د نظر څومره ګناه شوه دا ټول ستا په تله کې غورځولی کېږي دا سخت جرم دی دا ګناه ده ښځه هغه ده چې کیله هغه ده چې په پرده کې پرته وي ښځه هغه ده چې کور کې په پرده کې ناست دی او په حیا کې ناست دی دا د لکونو روپو ښځه ده دا د کروڑونو روپو ښځه ده دې پسې خلک منډې وایي نن د حیا جنکۍ نه پیدا کېږي قسم دی که د حیا جنکۍ پیدا کېږي او بې حیا نه په دنیا ډکه د تلې په تول خرڅېږي څومره غواړي چې در پیدا کړم بې حیا ښځې تیزنې ښځې مخکې ده قل او آئے پیغمبرہ شاہنواز خانہ څنګه یار ها قل او آئے پیغمبرہ من حرم یو خو آیا سی یو ټکی وایه نه را دې خوا کومې نه دته ته وایه یو ټکی هسې ووایه مړه یو ووایه نو وی اخونه الله دې په لاس راکا چې مات ته کم غاښونه دا رده شعرونه دي ښه قل من حرم دې ښځو پسې دې پسې جوړ کړه دې ټیزنانو پسې یو جوړ کا بلا شیشه کو پسې جوړ کا یو بلا شیشه کو پسې خدای دې بیخ د اسخا وجود باسي دا تورې میخې دا سنډې می دا بازارونو کې چې ګرځي او لکان ځان ته رامایل کوي دا د ګناه ډې مخکې ده قل من حرم زینة الله التي اخرج لعباده څوک دې هغه ذات چا در باندې دا جامې ایستې دي دا ډول دا جامې دا بې حیا کړې چا یې الله ته نسبت کوي چې دا الله کړي دي ای ظالمانو قل اوایه پیغمبر دوی ته من څوک دې حرمه چې حرام کړي ډول دا الله التي هغه ډول اخرج لعباده من الارض یا اخرج ازهر لعباده والطيبات بیا جوړ سر لاړم رستو لاړه قل اوایه پیغمبر انما حرم ربي الفواحش حرام کړی د زما فواحش بدعمله بې حیایي ما ظهر منها وما بطن هغه چې ښکاري د فواحش نو هغه چې پټ دي ښکاره فواحش چې دا بوای فرینډ او ګرل فرینډ دوستانه ما بطن پټې دوستانه ما ظهر منها ښکاره دی نه کاره ما بطن پټې دی نه کاره ما ظهر منها چې بالکل جامع وباسي او ځان بربند کې دا ښکاره فواحش شوه او ما بطن چې جامع دی اغوستې خو فټ جامع
هلکه ما خو عورت پټ کړی دی، پټ نه دی، مردار دی. مجلس ته یو ډېر لوی عظیم شخصیت په یاد کې دی. هغه عظیم شخصیت چې په خپله زمانه او په خپل دور کې د یو ډېر لوی خطابت شهسوار پاتې شوی دی. او که زه ورته خطیب الامه ووایم نو انشاءالله دا به د مبالغې نه، دا به حقیقتي. او یو مصلح الامه، د امت مصلح، او یو نډر او بېباک شخصیتو، او چې څومره په معاشره کې برایۍ دي او د معاشرې ناسورونه دي او د معاشرې منکرات دي، نو ببانګ دهل په هر میدان کې حضرت مولانا بجلیگر رحمت الله علیه د هغې مقابله کړې ده. او د دغه حدیث من رأى منكم منکرا فلیغیره بیده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه، دغه حدیث یو دغه خپل دور مصداق شخصیت پاتې شوی دی. دیکھ اس قسم لومت لائم د چا پروا نه ساتلې. بادشاہ وخت مخامخ خبره کړې ده، او دغه حدیث چې رسول الله مبارک فرمایي افضل الجهاد کلمت حق عند سلطان جائر، چې د ظالم بادشاہ په مخ کې د حق خبره کول دا قیمتي جهاد دی، بهترین جهاد دی. د حدیث مصداق هم په دغه دور کې حضرت مولانا محمد امیر بجلیگر رحمت الله علیه پاتې شوی دی. خبره په میدان کول، خبره مضبوط انداز سره بیانول، خبره کې د چانن ډر او یر او رعب نه محسوسول، او بیا د مناسبت د موقع په انداز خبره کول، دا د مولانا محمد امیر بجلیگر رحمت الله علیه انداز خطابت او انداز بیانو. ما باندې د 3 کالو قرضه د مولانا مفتی محمد قاسم صاحب دامت برکاتهم پاتې وه، ولې چې سمې نه خوړه، بس دی چې به کله ووینو سمې نه خوړه. خو دا برخوردار محترم مولانا محمد عثمان صاحب متمانزو ته راغی او ما ته ویل چې سخت کال به خامخا راځي. مې بچې سخت کال خامخا انشاءالله کوشش کوم چې راشم. ته کشر یې، زمونږ روارې، زمونږ بچې، او چې ته دومره راغلی او تا خبره وکړه نو انشاءالله اگر چې څنګه دي تاسو مخکې وفرمایل نو ما سار 3.5 غنټې درس نعمانیه کې کړی دی، او تاسو ته پته حدیثو درس ګراني 1.5 غنټه مې حقانیه ته مزل کړی دی، په کم 2 غنټې مې هلته درس کړی دی. او بیا هغه ځای نه دې ځای ته راتلل او نن سبا پېښور کې ګرځېدل. نو پرون مې یو ځای کې پېښور کې بیان و، مې دې ځای نه مکې ته به ورسې، خو د پېښور یو سر نه بل سر ته به ونه رسې. مکې ته رسېدل اسان دي او دلته ګرځېدل ګران دي، دا یو ځان له مشکل دی. او جلیل جان دلته ناست دی، چې د مرۍ نه مې ونیوې که نه، چې هلکه ته په دا دغه کې ناست دی، په دا پېښور کې، او دا بل چې ورسره چوغې ملا راغلی دی لکه مولانا امان الله صاحب دامت برکاتهم زمونږ رور. نو حقیقت دا دی، الله دې زمونږ په دې وطن او په دې ملک او په دې صوبه رحم وکړي. خو ممکن ده که مولانا محمد امیر بجلیگر صاحب دې وخت کې موجود و، ماشاءالله، چې د دې خلکو نه درته سرمن استې وه، سرمن چې د روانولو تکړه او د جوړولو نه یې. بهر کې زمانونو خبره اوږده ده او مختصر ده. یو ټکي درته وایم، رب العالمین قرآن شریف کې فرمایي چې کله حضرت ابراهیم علیہ السلام او اسماعیل علیہ السلام په شریک بیت الله جوړ کو، قرآن حکیم کې خو اذ یرفعو راځي چې دغه وخت سره دعا غوښتل شوې ده، لیکن علما دي کې مفسرین چې بیت الله جوړ شو هغې نه پس ابراهیم علیہ السلام دعا کړې ده او حضرت اسماعیل علیہ السلام امین ویلې دی. نو هغه یو څو دعاګانې کړې دي. زما یو ټکي کې غرض دی، یو دعا خو یې دا کړې ده چې الله زما د عبادت قبول کړي، او قانون دا دی چې د عبادت نه پس دعا
دا الله قبلی خو هغه عبادت چې د الله په در کې منظور شي. نو لومبی چې مونږ هم عبادت وکړو الله نه به سوال کوو چې خدای د عبادت قبول کړي. دویم نمبر سوی دویم نمبر دا دی چې یو کور دی جوړ کو، کور لا یو اوسیدونکي پکار دی، یو معمار پکار دی چې هغه کور هغه آباد وساتي. نو د دغه بیت الله دپاره د الله په دربار کې یو معمار غواړي، او هغه معمار د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شکل کې دنیا ته تشریف راوړي. ولی رسول الله مبارک فرمایي انا دعاء جدی ابراهیم، زه د خپل نیکه ابراهیم دعا یم. نو بیا چې هغه معمار غواړي نو هغه له اوصاف د الله نه غواړي چې خدای دې بیت الله کې یو کس راولا، دا بیت الله په آباد کا او د دې بیت الله په برکت په دنیا آباد کا، خو چې هغه کې یو صفتونه وي. یو صفت د هغه بسی یتلو علیهم آیاتک، قرآن بلولی، ویعلمهم الکتاب والحکمه، خلق به په کتاب پوهی. او دې کې یو ټکی د حکمت چې زه نن د هغې متعلق تاسو ته یو څلور پنځه ټکي ویم. او ویزکیهم، د خلکو تزکیه به کوي، د خلکو د باطن صفایی به کوي. او رسول الله مبارک د خپل ډیوټي کم چې ابراهیم علیه السلام په کوم اوصافو غوښتلی دی هغه سرته رسولی دی. ورونو دې کې یو ټکي راغی چې یعلمهم الحکمه، حکمت څه ته وایي؟ نو په حکمت علماو غټ غټ کتابونه لیکلی دي، او یو عالم د حکمت یو معنا اخلي، بلې بله معنا اخلي، بلې بله معنا اخلي، بلې بله معنا اخلي. خو حضرت آلوسی او حضرت رازی، امام رازی، هغې یو قول له ترجیح ورکوي. هغې وایي حکمت دې ته وایي چې یو انسان د مقتضا د حال د موقع په مناسبت یو کارو کې یو خبرو کې دې ته حکمت ویل کېږي. لکه بخاری ترمذی کې راځي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نے یو صحابی تپوس کوي الله رسول ای العمل افضل، کوم عمل بهتر دی؟ نو رسول الله مبارک هغه ته فرمایي بر الوالدین الحدیث، لومبی ورته وایي د مور پلار سره ښه سلوک کوه، دا بهتر دی. بل صحابي راځي هم دقه تپوس کوي الله رسول ای العمل افضل یا ای العمل خیر، کوم بهتر دی؟ او ورته وایي الجهاد فی سبیل الله، د الله لار کې جهاد. بل صحابي راځي هغه تپوس کوي الله رسول ای العمل افضل، کم بهتر دی؟ وی الصلاة علی میقاتها، منځ په خپل وخت کول، یا الصلاة علی مواقیتها. بل صحابي راځي هغه تپوس کوي الله رسوله کم یو عمل بهتر دی؟ رسول الله مبارک فرمایي ان تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. خلکو لا ښېګړه کول، ډوډۍ ورکول بهتر دی. نو زمونږ دا طالبان خو تپوس کوي، سوال کوي. طالب دلته سوال کوي چې یو قسم تپوس کوي چې کوم عمل بهتر، بلم تپوس کوي کوم عمل بهتر. نو رسول الله مبارک دا مختلف جوابونه ولې ورکوي؟ یو ځای وایي چې مور پلار سره احسان ښه عمل دی، بل ځای فرمایي جهاد ښه عمل دی، بل ځای فرمایي منځ په خپل وخت کې کول ښه عمل دی، بل ځای فرمایي ډوډۍ ورکول خلکو له صدقه دا بهتر عمل دی، بل ځای فرمایي ایمان بالله، په الله ایمان بهتر عمل دی. داسې نور هم شته. نو علما پنځه جواب کوي، دا حدیث استادان. خو یو جواب د دې موقع په مناسبت دا دی چې رسول الله مبارک حکیم و. لکه دلته چې ته یو حکیم له لاړ شي او ته ورته وایې چې د ما په خېټه درد دی، نو قابل حکیم هغه دی چې تا له داسې دارو درکړي چې هغه د خېټې د درد کار وکړي. او چې تا هغه ته وایې د ما په خېټه درد دی او هغه دله د کونډو د درد دارو درکړي. یا ته ورته وایې چې زما سترګې خوږېږي او هغه وایي سترګې سره به وروستو ګورو، خو دا خپې د کجی وجیري د دې علاج دله کوم. نو ته ورته چې کاکاجي زما خپې پرېږده، زه په ویلچیر هم ګرځېدی شم خو نظر مې نه لګي. نو قابل حکیم هغه دی چې هغه د مریض د مرض مطابق د انسان علاج وکړي، چې څنګه مریض دی د هغه د مرض مطابق د مریض د اول دی تشخیص وکړي چې د څه بیماري ده، او بیا وګوري چې دې بیمارۍ له کم دارو پکار دي د هغه مناسب علاج کوي. نو رسول الله مبارک هم د معاشرې حکیم و. یو راغلی دی هغه ته یې کتلي چې د دې سړي خو د مور و پلار سره تعلقات برابر نه دي، نو هغه له هغه نسخه ورکوي چې بهترین عمل بر الوالدین، مور پلار سره احسان دی. بل راځي
هغه تپوس کوي کوم عمل بهتر دی. رسول الله مبارک ذهن کې ګرځي چې دا سړی خو د جهاد مریض دی، د جهاد ته په شوق نه ځي، نو هغه ته وایي الجهاد فی سبیل الله. بل راځي نو هغه تپوس کوي کوم عمل بهتر دی. رسول الله مبارک دلته سوچ کوي چې دې سړي کې خو د خیرات او د صدقې کمی دی، هغه جواب ورکوي. خو چې کم انسان کې کومه بیماری ده او کم انسان کې کم کمی دی، د هغې په مناسبت رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابو له جواب ورکوي. دې ته حکیم وایي، حکمت نه ماخوذ. اوس زه د دې بنیاد د رسول الله مبارک دغه صفتو او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پس دغه صفت د صحابه کرامو ګرځېدلی دی. لیکن اسنګه دی په هغې هم ځان پوه کا. د رسول الله مبارک یو صفت الله په یو صحابي کې بدرجه اتم موجود کړی دی. گویا کې زه به داسې ووایم چې د پیغمبر علیه السلام یو صفتو چې زهد، د دنیا نه بې رغبتي، دین سره شوق او دنیا ته په ډېر بد نظر کتل، دنیا ته د مردارې په نظر کتل، دا صفت او د دې صفت مظهر د حضور پاک په صحابو کې د حضرت ابوذر دی. د پیغمبر علیه السلام بل صفت حیا ده، د دغه صفت مظهر حضرت عثمان دی. د رسول الله مبارک بل صفت عدل او انصاف دی، د دې صفت مظهر حضرت عمر فاروق دی رضی الله تعالی عنه. زمانو بنیاد دا دی چې صحابه ولا رسول الله مبارک هغه تربیت ورکړه چې کم حکمت الله پاک د پیغمبر علیه السلام په زړه کې اچولی دی او کم حکمت الله پاک د ابراهیم علیه السلام په زړه کې اچولی دی او د کم مقصد د پاره چې ابراهیم علیه السلام د بیت الله په خوا کې رسول الله مبارک غوښتلی دی، نو هغه اوصاف او حکمتونه یو حکمت دا د رسول الله مبارک په شاګردانو صحابو کې تقسیم دي.